مات بونز مات روز وي وي ستاد انا بيتي چاكي چاكي كوناتي ديو ما يستغفر الله بك لا ستوي بابو بابو تو ډیر کارونه کې دارا تو چنن پته څه کار کې نن بزو اس کارم نکم بس تا دیدار وکم بابو بابو تا غوسته اسیم د ملکن سوره جوړ کړی دی راځه چې دواړه یارانه وکړو ما تاسو یو پیرو نه چې زه نه پیژنم نه پیژنم چې دا یارانه څه توي تاسو بیا وای چې یارانو که په یو خبر نه کنه پويږي خاطی یارانه نه پیژنې دا به ته زما دا جان وې چې یارانه څه ته وې دیتا وې دیتا ته دای ښه ته بغری بغری بابو ته لا اول خبرې زکه بیا خبرې کوا او ما سره تا کړو وخت چې زدر کې دا ومنډما بابو تو خو اسیم یارانی مارانی نه پیژنی بخت رحمان اسیم ساده سړی دی هغه سره واده وکړه ولی زو سره ولی وکم هغه ډانچو بانچو بخت رحمان تاسو په ما باندې سود دی یو وخت په دنیا کې دا او بلې په قبر کې دا بختی دی حاضر شو جواب دیور کی اخر یې په دې کومه طرفه تاسو ورنه دوم کې یو زمون دې غنده سر ته نه رانیسي او په نا دې لا ټینګې دا کړه ته چې مشکل بابو زه زه ځستان آسم خپه شوم ته خو زه یارانه نه پیژنم زه ځانه زم بل جنې ګورم زمانه علاوه د دنیا ټولې جنې کې ستا خو یاندې دي پښوي بابو پتا سم شي کې دما لکه دویخه ته خو زه یارانه نه پیژنم بن کله کله شی بن کمنه